السلام علیکم. په دې بنگلاديش کې چې کومه د تخته په بل باندې د حکومت واوړې ده کنه، په دې کې د ټولو نه غټه یره اوس د انډیا سره ده. د انډیا سره دا یره دا چرته کې زما د ملک دوه ټوټې نشي. څنګه دوه ټوټې چې د پاکستان په 1971 کې ما کړې وي یا دا کاند می کړې او چې بنگلاديش مې جدا کو دغه چل اوس زما سره دیونه کې دوه ټوټې مې کې څنګه زتا په خبره باندې پوهه کما کم چې اوس په بنگلاديش کې د احتجاج شروع د بلا مقدار کې خلک وروتل د حکومت خلاف چغي وایي، په دې کې انټي انډین سلوګنز هم بلا شي استعمال شو. ځینې خلکو په کې د انډیا جنډې هم وسېزلې، ځینې خلکو په کې د فلسطین د جنډې سره د پاکستان جنډې هم چې تکړه ته اندازه د دین لګول شي چې په مختلف سوشل پلیټ فارمز ټیک ټاک فیسبوک وغیرہ باندې وتا د بنگالیانو د احتجاج دا ویډیوز کتلی چې په هغه کې یو بنگالی لګي په خپل بنگالی زبان کې څه چغي وي او باقي ورپسې ناست یو دا چغي وي چې رضاکار رضاکار. د دې خبرې مطلب څه شو ته ځان په دې پوهه کنو مخکې پسې زوته په خبره باندې لګ پوهه شي. په 1971 کې چې کله بنگلاديش د پاکستان نه جدا شو نو د خلکو عوامي لیگ او شیخ مجیب الرحمن سره ډیره زیاته مینه و، ځکه چې هغه دا غنل چې د موږ ازادي راکړه او حقیقت دی چې د مغربي پاکستان د طرف نه د هغه سره زیاته شوی او ځینې خلک د سوچ د هغه سره د حد نه زیاته د حد نه سیوا زیاته کړو. نو هغه په دې رګ رګ کې د هغه په دماغ کې د هغه په نس نس کې د دې پاکستان خلاف بغض او کینه او غصه او غم ډیر زیات پراته او هغه په هغه ځای کې دا سیو چې په هغه ځای کې چې کم چند ګینه چونه یو څو کسانو چې هغه په جنگ آزادۍ کې د پاکستان سره هغه ته به رضاکار وي. د پاکستان طرف چې چا کو مطلب چې د بنگلاديش او د پاکستان به نه ماتوي هغه ته به رضاکار وي. نو دا رضاکار الته کې د خلکو په ذهن کې د سکینه اصل لکه کنزل چې دا ماته د پاکستان ایجنټ وي رضاکار دا به چاته نشو ویلې. نو د دې رضاکار ناری مختلفو پارټیانو په مختلفو ځایونو کې په بنگلاديش کې استعمال وکړو چې په چا باندې به د بغاوت د غداري ټیګ لګو نو هغه ته به رضاکار وي. د قتل دی عوامي لیگ او شیخ حسینه هم کو اوس په قلاره خلکو ته خدا پته ولګي چې وخت یې په دې باندې تاسو سره ما کلاس اغستو چې رو خلک پوي شو چې شیخ مجیب الرحمن او عوامي لیگ خو مونږ د یو اسټابلیشمنت نه راوستو خو په بل اسټابلیشمنت کې وین خللو د باران نه پټولو د ناوی لاندې را لښ پکړه تاسو سره په ما کلاس اغستو. نو دا خو مونږ ته ازادي میلاو نه شو، الټه د هندو کلچر د لاندې گیر شو. اوس به د انډیا پالیسي په زور مونږ منو او دی به را باندې په زور منی دا خو ډیکټیټرشپ دی. نو خلک غم غصه پکې جمع کېدل حتی تر دې چې دا ورځ را ورسېده چې خلک د شیخ حسینه خلاف را پاسېدل او د هغې د حکومت تختې واړوله او هغې ولېږله. نو اوس چې کوم دا خلک را پاسېدلي و دې ته شیخ حسینه او د دې حکومت والا چند یو څو کسان چې دې ولاړ هغه به دې خلکو ته رضاکار وي. نو دا سلک خلک خو نو یار ټول ملک ته دې خلاف را پاسېدلی. نو خبرې دا چغې چې وایي دا چغې دوی څه وایي دوی دغلته کې دا وایي دا بنگالي زبان کې چې لګیا دی وایي تاسو څوک او مونږ څوک یو دا باقي ورته وایي رضاکار مطلب الټه په فخر کول شروع کړي چې او بس مونږ رضاکار یو تاسو کوم ته پاکستاني ایجنټ رضاکار وایو مونږ بالکل یو پاکستاني ایجنټ رضاکار خو ستا حکومت نه مونږ ته بل ورکو. دومره پاغو کې انټي انډین سوچ پیدا شو. دغه د انډیا سره غم پیدا کو چې دا زما سره اوس هغه کاند کولې شي چې کوم په 1971 کې پاکستان دوزه شوی او د سې دوزه زنه شمه او هغه څنګه د انډیا یو په جغرافیه کې یو دیوهیکل خرابي ده او هغه دیوهیکل خرابي د انډیا په جغرافیه کې څه دی خو وته ګوره دا انډیا ده کنه دا انډیا ده. اوس دی خو ګورخه دا انډیا دی خو داسې راغلی دا میپ زتا دلته کې جوړو مته دلته کې کتل شي دا سم د ښکاری لکه د چرګ دی او دا چرګ سر دی او دا سټ دی ته مونږ وایو چکن نیک چرګ په دې مرغوټ کې ونیسه مړ بشي د قشنت کې انډیا وای که زما دا مرغوټ چاونی وو نو زما اخوانه حصہ به زمانه جدا کړي دا زتا د لګوند کې غټو مچ تاسو له کلیر ښکار شي دی خو ته وګوره دا د انډیا هغه سایډ د کم چې توصیات کو دا زیړ کلر نه دا انډیا دی. نو انډیا ته ګوره د سره غلې په دې کې وړه لار ده دا سید چې تیر شي او دی خو بیا دا انډیا دا شین گرین کلر کې بنگلاديش دی او دا پینک کلر کې نیپال دی. نو دې ځای ته ویل کېږي چکن نیک د دې زیات نه زیات موټای نه ده 10 سواله 15 کیلومتر ده. نو د انډیا سره دا غم د وخت د سر نه د کله چې انډیا آزاد شوې ده چې فرض که زما دا ایریا چا ګیر کړل کنه زما د اخوانی ایریا سره زما بیا کنټیکټ نه کیږي او دغه جدا ملک بیا حساب واله جدا ملک جوړ شو فرض کدا ځای چا بند کو کنه نو زمینی لار د دې انډیا لپاره بیا اخوانی شته دی خو نیپال دلته بنگلاديش ته دلته په سمندر باندې راځو شنو بیا بنگلاديش دلته میانمار دې سره د زمینی لار باندې بیا جنگیدل نشي د بل ملک په تر باندې پاس کیږي دا د سې جدا کیږي او دا بیا جدا ملک هم جوړې دی شي. نو دا د انډیا سیاره ده او جدا ملک ولې جوړې دی شي ګوره په دې مسله په دې کې د پاسه دا ده چې یو خو دلته کې لاره تنګه ده صحیح شو. بل مسله دا چې تنګ لارې نه چې دې طرف ته کوم خلک دي کنه د دوی د انډیا سره لګیم نه د انډین ګورنمنت سره زیات لګیم نه
نو دا سونه پیسه سهاګه شو دا ښه مسله انډیا ته جوړي څنګه زه تا په یو څو مثالونه پوهه کم ته پوهه شي. نمبر 1 ګوره په دې علاقه کې نه په دې علاقه کې آسام دی آسام دلته آسام راځي نو اوس آسام نه دی آسام کې بلا شي خلک آسام شو د سپس تریپورا شو دا دوه زین شو سه شو دې کې بلا خلک اوس را پاسېدلی د انډین ګورنمنت خلاف احتجاج کړه ولې کړه ځکه چې انډیا ګورنمنت یو قانون پاس کړو چې هغه ته موږ وایو سی اے اے تاسو سره په ما کلاس اغستیو سټیزنشپ امندمنت اکټ د دوی مطلب دا و چې دلته خوشا میانمار شو یا بوتان شو یا نیپال شو یا چاینا شو په ارزه کې چرته کې نان مسلمز تا چې څوک مسلمانان نه دي غیر مسلم دي او هغه ته مسلې مطلب د زیاتو هندوانو نو هغه ته مسلې نو هغه بالکل خپ آزاد ځل باندې راتلی شي انډیا ته او په آسام او تریپورا کې پاتې کېدلی شي. اوس دا دوی غټ چل کو بي جے پی والا نه دي دوی خپل ووټ بانک سیوا کو غټه غوته کوله دوی ډیموګرافي چینج کوله په دې ځکه نه په آسام کې او تریپورا کې په دې علاقه کې 50% مسلمانان دي د باقي ځکه هندوان په اکثریت کې دي دلته هندو او مسلمان آبادی تقریبا یو عمر راځي مسلمانان په آبادی کې دومره سیوا دي او د مسلمانانو آبادی خو نورم زیاته سیوا کیږي نو د انډیا صدا غم کو فرض کړل د مسلمانانو آبادی نورم زیاته سیوا شو چې عمر د هندوانو نه سیوا کیږي نو دغه ځای بیا د مسلمانانو لاس لزیدا د بي جے پی پارټي د پاره یو قسم د شکست دی نو اوس چې لوکو چې د هندوانو آبادی نه سیوا د غیر چاپیرانه هندوان راوړه دغه کې به هندوان سیوا شي ډیموګرافي بچین شي نو دا به پاس کو سټیزنشپ امندمنت اکټ چې دغه خلاف په آسام کې په تریپورا کې په مختلفو ځایونو کې خلک را پاسېدل چې دا ته ډېر غټ ظلم کې ګوره منافقت د دومره دی چې دلته کې کله ستاسو د انډیا په منځ کې هندو راځي دلته آبادی کې نو ته وته چې لکه آبادی سیوا کې زمونږ آبادی سیوا دا پاپولیشن ډنسټي سیوا دا هغه ته کې هندو نه پرې دي او چې دلته کې زمونږ علاقو ته هندو رانه نه وځي هغه ته موست ویلکم کې الټو له بلیونه پاس کې چراشه صرف د خپل مفاد د پاره نو دا منافقت شو نو دا هغه خلاف خلک را پاسې چې دا سیس نه کو اجازه ورکې بیا مسلمانانو له مو اجازه ورکو مکه چې راځي پاپولیشن ډنسټي ته وګورو کو نه ورکې نو بیا ټول له مو ورکو د سینه چې مسلمان به نه را پرې دي او غیر مسلم به را پرې دي د دې خلاف خلک را پاسې نو ګوره دلته کې تریپورا دا د انډیا خلاف شو دلته کې آسام عادت خلاف شو په منیپور کې د انډیا خلاف کافي احتجاجونه وشو په منیپور کې اصل کې د سکار او دغه کې دوه قبيله وي میتی او کوکی او د سبلاشه قبيله وي نو پاره کې چې کوم کوکی خلک وغوي د سکار چې زمونږ د پاره خپل ځان د ریاست پکار دی مونږ به ته کوکی لند وایو که ځان د ریاست را نه راکوي بیا په 6 شیډول کې شامل کړي مطلب دا دی چې دلته کې زمونږ کوم وسایل دي چې باغی باندې اختیار زمونږ مطلب په خپل خاور باندې خپل اختیار غوښتلو او دا ول انډیا نه ورکو نو دلته کې احتجاجونه د قبيلو په خپل منځ کې مخ جنگونه شوي دي او د انډیا خلاف هم کافي جنگونه شوي دي نو تاسو اندازه لګولای شئ چې دغه طرف ته کم خلک دی ټول د انډیا پر خلاف دي او د هغه د پاسه دې طرف ته چې کوم ایریا د هغه ته موږ وایو اروناچل پردیش د اروناچل پردیش نه په دې باندې د چاینا د انډیا سره جګړه ده او جګړه د سیدا بالکل د سیدا لکه ته د ډیورند لاین مثال والا ډیورند لاین نه ډیورند کرخه کوم چې د پاکستان او د افغانستان په منځ کې د پدې باندې چې د پاکستان او د افغانستان څنګه لانجه د دغه شانته کې لانجه د چاینا او د انډیا په دې کرخه باندې د دې ته موږ مکمیهن لاین وایو مکمیهن لاین نو چاینا وایي چې دا مکمیهن لاین برتانیې ولا راخړل او دا کار غلط کړی دی او تبت ولا صدا اختیار نه و چې دا دسخط کړی په یاره کې دسخط کړی دی بالکل قسم سینریو راځي چې کوم د ډیورند کرخه راځي نو هغه چاینا ولا وته چې د کار دی چې دا علاقه زموږ د اروناچل پردیش په مونږ غالو انډیا ولا وته نه چې دا ډیفیکټو بارډر دی خدا صحیح بارډر دی چې برتانیې ولا راخړل او دسخط یو پر شوی دی د څه کته دسخطونه بدله خو یو ځای بیا بدله نو لہذا دا موږ نه مونږ دا صحیح بارډر دی نو په دې ځای باندې وسره د چاینا لاندې ده نو چاینا خپل د خلکو سوچونه دې طرف ته راوړل کړي چې موږ به تاسو دا ډیولپمنٹ درکو دسي اختیارات بدل درکو دونه ترقی بدل درکو نو دلته کوم د خلکو سوچونه د انډیا کافي خلاف شوی دي اوس ته د دین اندازه لګول شي لاله چې په دومره مقدار کې دې طرف ته چې کوم خلک دی هغه د انډیا خلاف سوچ پاغو کې پیدا کیږي او په منځ کې د قوړلار د انډیا صدقه غم دی چې څه خلک خلاف او سره د دازې بن ک چکن نک د مرغۍ سټ دی د چرګ سټ دی د مرغوت نه دغه چرګونی سه بس مړ بشي نو دغه ما به ملک نو هغه ملک برانه جدا کی نو دا د انډیا څخه هم د نوس انډیا د دې لپاره څه چل کوي ګوره انډیا د دې لپاره څه کار کوي چې د دې دریو ملکونو باندې خپل وزر بر ساتي د دوی سره تعلقات خاصاتي یا په دوی خپل پالیسيان وردن کوي یا په خپل کلچر وردن کوي په څه طریقه باندې دوی باندې خپل وزر بر ساتي چې دا چکن نک نه د ماته مسله جوړ نه شي کوم درې ملکونه دی خو ته وګوره د نیپال سره به خپل خواږه او خو مضبوط تعلقات ساتي د بوتان سره به ساتي او د بنگلاديش سره به ساتي نو د دریو وانو سره کړی دي کنه ګوره وته بنگلاديش خو په 1971 کې انډیا ولې د بنگلاديش مدد کو اسه ته ماته وایي انډیا د بنگلاديش مدد کو د بنگلاديش مدد انډیا زګه کو انډیا ته دا پته و چې بنگلاديش عوامي لیگ شیخ مجيب الرحمن دی چې ستا مدد مې وکړو زما خبرې بیا منی پالیسیز بدغلته کې زما چلیږي نو چې زما پالیسیز چلیږي او زما وزیر پیډرونی خو بنگلاديش یو قسم د دې شو چې د انډیا الای شو بیا خو ماته مثلا نشته چکن نک پکې بیا سي بیا خو لاره آزاد ده
دغه شان د بوټان سره تا ته پته شته د وسه پورې بوټان فارن پالیسي او ډیفنس دفاع دا دوه د انډیا سره دا بالکل داسې ولکه د انډیا چې سټیټ دی انډیا په بوټان ته وی چې دا چاینا نه دا ګوره تا نیسي او چاینا خو خپل یو سوچ ساتي کنه 5 فنګر والا دغه نیپال او تبت او بوټان او دا ټول پکې راګر کړی دي نو هغه بوټان ته بار خودلی چې چاینا ګوره تا نیسي خپل دفاع خپل فارن افیرز ما لاس کړه بیا برته چاینا سم نشي ویل زه به وسه جګړه کوم او په سکم کې مو سره جګړه کوم دا ایریا د سکم دا نو بوټان وی صحیح ده نو خپل خارجي امور فارن پالیسی خارجه پالیسی او خپل د دفاع نظام د انډیا په لاس کې ورکړو نو بوټان هم انډیا د لاس لراله د چکن نیک مسله روغه حل شو د قشن نیپال نه په دغه د خپل کلچر دومره وردن کړو چې نیپالیان نه دي دام د انډیا سره مضبوط ولاړو نو انډیا د دې درو ملکونو سره خپل وزر پیداسي درون کړو چې خپل پالیسیان به دې کې چلولې چې د چکن نیک مسله ماته ناراضي اوس په درو وانو کې په طریقه کې د سکار را لې چې انډیا ته مسله رو پیدا کېدل شروع شو لسنګ ګور نمبر 1 شارټ کټ د تیم چې بنگلاديش له بیا راځو شو دا نیپال نه په دې کې په 2006 کې یو تحریک وروته چې هغه وی چې موږ د سکار دی باقی د انډیا د پالیسونو موږ تنګ شوی د انډیا چې په زور زموږ په حکومت کې خپل ګوتې را دن کوي او کار پکې چلے خپل حکومت دلته کې یو قسم له چلے دا سیس موږ نه مونږ ته پته شته 2006 پورې په دې نیپال کې یو قسم له بادشاہت چلے دو د بادشاہ نوم آی تھنک سو غیانیندرا هندو ټایپ بادشاہ او د انډیا په اشاره باندې بچی دي نیپالیان د هغه خلاف را پاسېدل او هغه هندو بادشاہ لري کو او زمونږ جمهوریت پکار دي هغه هندو بادشاہ به د انډیا په اشاره چلیدل نو هغه خو لري کو په 2006 کې نو انډیا بیا هم د ذکر وکړي چې دغه لرکوا جمهوریت دی راشي خو زمونږ سره تعلق سید بیا هم سره تعلق ساتو هغه جمهوریت سره تعلق نورم خراب شو په سن 2020 کې کله چې سن 2020 را لیکنه د نیپال دا ایریا نه ده ځکه تاسو په دې میپ کې وخه مده خو کنه دی خو دغه دلته کې دا ډېر کلیر خو ښکاري نه د نیپال دا سیډه دا طرف دې طرف کې لګي ایریا د چې هغه نیپال وای چې زما ده او انډیا وای چې زما ده نو د دوی یو بل سره په دې طرف باندې لانجه ده اوس هغه ځان له لوی باس دی هغه باس ته لازم نه خو لیپولیک او لیمپیادورا کنفلیکټ وته وای لیمپیادورا نیپال وای چې بارډر دی نو د دې خو ایریا زما ده او انډیا وته چې نه لیپولیک بارډر دی د دې خو چې کوم ایریا د زما ده نو دلته کې وړه شانت کې ایریا تقریبا 400 کیلومتر سکوير ده چې هغه انډیا خپل حساب یو دی خپل حساب نو نیپال سره دغه مسله پیدا شوې ده او د عقد د وجنه نیپال ګورنمنت نه د پرو چاینیز شوی دی دا د چاینا طرف ته نن سبا اوریدل دا یو قسم د چاینا الای دی نو دغه کې خلک اوس د انډیا رو خلاف شو د چاینا طرف ته اوریدل نو یو خدا سیز وشو نو نیپال خو د رو هغه طرف ته اوریدل بوټان هم رو رايخ شو بوټان وته وی د کار وکړو چې انډیا زما دفاع بس تاسو لري د پوره نه دی وړل دفاع اوسم د انډیا سره د زما دفاع به تاسو خدا خارجي پالیسی مال لاس کې راکړه فارن پالیسی واپس مال لاس کې راکړه شب روبس نو د انډیا نه خپل فارن پالیسی د مو غسل نو د انډیا سره خدا دوانو لګ غم پیدا شو خو خیر بیا مو سره د کلچر په تر د ثقافت په تر باندې تعلقات بیا خواږه ساتي خ کافي ور سره بیا خواږه دي دونه غټه مسله نشته خو مسله شته دی البته مسله بیا شته د ټولو غټه مسله د اوس پیدا شو چې هغه کې بالکل د ثقافت مسله پیدا شو او هغه د بنگلاديش د کلچر او د کلچر او د پالیسی او د یو چیز مسله پیدا شو هغه څنګه ګوره په دې بنگلاديش کې نه دی په دې بنگلاديش کې اوس چې دا کم د وسه پورې په خپل د وزیر درون ساتلو دی د لپاره ساتلو چې دغه کې کوم د شیخ حسینه د عوامي لیگ دغه کې چې کوم حکومت جوړ لغه زما د پالیسو مطابق جوړ لنه کو زه ته سم عقب کیږي چې زه ته کم سیز نه منې کوم دغه نه منې کیږي نو ماته مسله نشته په چکن نک کې خو اوس چې کوم د حکومت د تختوا وړي او د انډیا خلاف په کې د اوازونه چې چوداغي جنډي وسیزل شو الټه پر رضاکار باندې خلکو فخر شروع کو چې موږ رضاکار یو مطلب موږ پاکستانی ایجنټ یو نو د دې مطلب دا چې دا خو د پاکستان لاس دلته واپس رانه نه وته او کو د پاکستان لاس رانه نه وته د دې طرف نه چاینا لګي دا په اروناچل پردیش کې مسله شروع ده دلته کې بوټان تم روزانه را نه کړل ته روزانه نیپال ته را نه کړل نو چاینا د هغه طرف نه کار شروع کړي او پاکستان کې د دې طرف نه کار شروع کو دا ځای بالکل جدا والا هغه ملک زمانه جدا حساب کا دا د بیا ماته د ټولو نه غټه مسله نو دا د انډیا سره اوس د ټولو نه غټه یاره ده او ګوره دغه کې خلک د حد نه سیوا د انډیا خلاف ولي شو خبره ځکه چې انډیا یو قسم دغه کې د اسلام کلچر د مسلمانانو چې خپل کم کلچر د کلچر مطلب اسلام نظام اگر ورو سیټ کو او خپل کلچر هندي کلچر وردن نکو یاد ساته دا کارونه انډیا کړي شي د دومره خلک ځان سره یونایټ کړي کنه نیپال شو یا بوټان شو یا بنگلاديش شو یا میانمار شو چلو ته څه چې بده کې د ترقی یافته کارونه ډیر زیات کړي دي نه د کلچر په تر باندې ځان سره کړي دي
دا هندي کلچر نه مثال کې تور پر مړ وشو هغه ته شمه کېده او هغه تصویر کېده او هغه هار تاو کا بوتان جوړ کا او دغه سناتن درم او بودیزم او داسې او مکس کونته کې کلچر جوړ کوم زبر ته په شارټ کټ کې د ټولو شیزونو شارټ کټ نوم بت پرستی والا مطلب بت پرستی چې کوم کلچر دی هغه رو دی ځکه خلکو ته خو د تبت کې مغه دلایل ما کې نه ولې لیکن اوس چې د چاینا د وجنه دی خو راغله د چاینا سره مسله پیدا شوی انډیا ته راغله نو دغه شانت کې رو غړ غړ ګوروګاز نه جوړ کړی او هغه ته کې نه ولې دي نو هغه د بت پرستی کلچر په نیپال کې مخ کافي ام کړی دی بوتان کې مخ کافي ام کړی دی نو دا خلک د انډیا سره په دې وجه باندې دا غوزله وسره لګي چې دویم د زمونږه شانت کې د بوت عبادت کې مونږ هم کوو هم کوي زمونږ مړی ژوندې زمونږ هم خادي کلچر یو شانت کې دی هغه هندیت شناخت ولې یو قسم لور کړی دی هندیت شناخت صرف اسلام دی د مسلمان نو هغه هندیت شناخت دوی دلته مراد نه کو څنګه زتا په خبره پوهه کما په دې بنگلاديش کې دوی جوړ کړي ګاندی کلچرل سنټر په دې ګاندی کلچرل سنټر کې به دوی څه خودل دغه به خودل چې تاسو هندیت تاسو شناخت دی یا تاسو هندیت شناخت دی او دغه شانته کې دا چې کوم کلچر می د توی دا شامل غول او تصویر د لواغه ته هاره چول او غم او خادي او په واده کې او په مړی کې بسنګ کارونه کوغه به یو شانتي کې او څنګه به زمونږ بوتان یو شانتي کې هغه بودا زمونږ یو کلچر دی دا مونږ خپل راټینګو هغه ورو په ګاندی کلچرل سنټر کې خودو د دې خلاف چې کوم په بنگلاديش کې مسلمانانو دغه په ځل کې اور ډیر زیات لګیدل ډیر زیات سخت غوسو د هغه د وجه نه تکته شو اوس چې کله دا شیخ حسینه په زور باندې ولي کله کنه تخته ولا واړه ولا لری کړل نو د جماعت اسلامي چې کوم کسانو هغه سیده ورل او په ګاندی کلچرل سنټر باندې ورل کلچرل سنټر ولا ټول مات کو واري او شيزي ولا ګډوډ کو راويشتو ورلا بوتانو په کې هغه ولا مات کړ ولا راويشتل هغه کې ځینې خلکو په مندرونو باندې حمله کړې ده اوس په کې پته نه کېږي دغه ته کې دا سوکرانه وتی چې دا چلونه کوي د هغه خلاف ډایرکټ جماعت اسلامي والی وي چې مونږ غوړې د دې په حق کې نه یو چې د هندوانو په مندرونو باندې او د عبادتګاه په ځایونو باندې د حمله وکړل شي مونږ د دې په حق کې نه یو دا کار پته نه کېږي چې اوس څوک کوي ظاهر خبره د انډیا خو خپل سات چلای کنه د ټولي دنیا د خلکو هغه همدردي خو به اخلي جدا د هندوانو سره زیاته کېږي دا چل کېږي هغه چل کېږي نو په مندرونو پکې خپل خلک ودانل کړي او د هغه جماعت اسلامي ډایرکټ کوي چې مونږ د دې ټوټل خلاف یو دا چې حمله چم کړی دي مونږ د براءت اعلان کوم په عبادتګاه باندې حمله نشته د کلچرل سنټر باندې حمله کړو ځکه چې د غلطي کې د مسلمان بچي ذهن چینج کو چې ستا شناخت هندیت دی او د قشنت کې بستا کلچر یو د ستا رواج دی او د قشنت کې بتر الوي کې د هغه پترو باندې د ځان سره یو ځای کول چې څنګه دا یو ځای شي چې د سیدام یو ځای شي او د کلچر یاد ساته د کلچر پترو دی پر یو ځای کو ټول عمر د پاره یو ځای شو یا د مذهب پترو یا د خپل کلچر پترو باندې نو ول د مسلمانانو هغه ته خو پته و چې یار څنګه اوس اسلام خو خپل نشو پرې خو دلته کې مونږ ته اسلام کې یو څه ویل کېږي دلته په دې کلچر کې بل څه ویل کېږي نو هغه چې دغه حکومت واړو داسې زی ولا ټوټلی مات کو او بیا به طاقت لري چې جماعت اسلامي ولا باقاعده الته کې په روډ باندې ودرېدل او نفلي مونږ وکړو شکرانه مونږ وکړو او یو قسم له خلکو ته خو دل چې زمونږ کلچر دا دی مونږ وحده لا شریک ته ودرېږو شکر په دې طریقو وباسو دا ډول دمامي او ډانسونه او شامل غول او داسې جون نه کوو نو دا انډیا نه د ټول دغه دا چلونه ټول د خپل هندیت په کلچر په تر کړو دا غي د وجه نه په مسلمانانو کې دنه دغه غم او غوسه ډیره زیاته سیوا شوله اوس په دې کې د ټولو نه غټه مسله نه ده د ټولو نه سیوا مسله دا جوړه شوې دی خزیته ده اوس د دې د سر پټولو ذهن نشته دی ځکه چې یو اس د دې ویزه کینسل کړه ځکه د امریکا اوس په دې وجه باندې لګیدل چې دی روس لډیر زیات ځای ورکول الته کې اړې ورکول هغه له د نیوکلیر پاور پلانټس جوړولو زینه ورکول په سمندر کې ول زینه ورکول نو دا غي د وجه نه سره د یو اس نه لګیدل چې د یو اس اوس نه لګیدل هغه ول ویزه بین کړه دغه شانته وسره بیا د یو کې هم نه لګیدا هغه هم د پری فنلند وغیرہ هم په ځان غلې کړی دی انډیا چې د چا په اشارو باندې دا چلی د ټول عمر ول خبره منلې و هغه انډیا هم ته وسرورو مخاړي ګور خپ غور باندې واره د نېشنل مفاد نه دی دا دومره اهم شي کنه چې بیا خلک خپل مرګ ته نه ګور د دې نه مخ ولاړي د انډیا ته دا پته ده چې بنگلاديش کې هر حکومت رااله صحیح شو دا بنگلاديش ته سوري دا بنگلاديش کې هر حکومت رااله زبر هغه سره تعلقات واپس لازمي خو کوم تجارت به سره شروع کوم ریلیشنز به دا کا سره شروع کوم ځکه که دا ریلیشنز ما شروع نکړو او دغه تل زما دښمنی نورم سیوا شونه بیا د خپته د ټوله قسمه ته وکړو نو مسله جوړیږي نو هغه لازمي دی او الته کې کوم حکومت راځي خبره هغه اولنې ډیماند دا کوي چې دا شیخ حسینه موږ ته واپس پاواله کوم ظلمونه چې دی کړی دي کنه هغه بدلونه به موږ اخلو نو انډیا وته وځکوي چې کار وکړه که زه د دوی ته په حواله کوم نو خو مو ته ځان به ښکاری ټول عمر ولا خبره منل د دې کار وکړه چې ته د انډیا نه وځه ارزه ته چې خو د انډیا نه وځه بزان لسه رو ګودر ګوره اول ته کې یو اس شو یا رشي دا یو کې شو غوینه پردي رشیا وسره وس حل کې دي شو رشیا یې پردي وسو ګډرور نو چې جو جیسي کرنی ویسي برني چې سکري خبرې به نو هغه وزن لالته کې ګیره ده نو دا د انډیا سره اوس ټوټل یره ده چې دا کم کان میکړه دا کان را سره واپس ونی شي تاسو خیال سوي
چې دا چل د انډیا سره کېدی شي دغلته کې چې کوم حکومت راشي هغه انټي انډین کېدی شي که نه شي د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. جزاکم الله خیر.